Hello and assalamu alaikum. Welcome to the IELTS Mastery Series. په نن ویډیو کې هم د IELTS کوم ریډینګ ټیکنیکس اینڈ ټپس اینڈ ټریکس دی ډیسکس کوو. د هغې سره سره څومره پاسیجز دي هغه په څومره ټایم کې کول غواړي او د کوېسچن څومره ټایپس دي دا به ډیسکس کوو. تاسو که وګورئ موږ سره سکیمینګ او سکینینګ دا دوه مین ټیکنیکس دي. په سکیمینګ کې تاسو وګورئ دا چې کوم دی نو ریډینګ کویکلی ټو ګیټ د مین آیډیا. موږ سره یو فار ایگزامپل یو غټ پاسیج وي او د هغې یو مین پوینټ یا یو څو مین پوینټس چې کوم دی نو هغه هغې نه راایستل هغې نه اخیستل یا انفر کول دې ته موږ سکیمینګ وایو. بیا یوز اټ ایٹ دی سټارټ اف انډرسټینډینګ د اوورال تیم اف د پاسیج. او دا داسې هم کیدای شي چې یو سمري چې کوم دی نو هغې نه موږ اخلو مین پوینټس اخلو یا سمري اخلو نو د هغه ټیکنیک دپاره یا د دې پاسیج دپاره یا د دې مقصد دپاره موږ سکیمینګ یوز کوو. بیا د دې اپوزیټ چې کوم دی نو موږ سره سکینینګ دی. سکینینګ اصل کې موږ یوز کوو لوکینګ فار سپیسیفیک انفارمیشن اور کی ورډز یا د هغې سره سره use it to locate answer fast without reading everything. نو دا دوه ټیکنیک چې کوم دی نو موږ په دې کې یوز کوو او دا موږ سره هیلپ راکوي په IELTS چې څومره هم کوېسچن دي 40 کوېسچنز دي هغه انډرسټینډ کول چې کوم موږ په 1 hour کې کوو. نو اوس ګورو چې موږ سره دې کې څومره پاسیجز دي او دا هغه پاسیجز کې مختلف کم کوېسچنز دي. نو موږ سره پاسیج 1 وي نورملی دا لږ ایزي هم وي او په دې کې زیات تر دا په 20 منټس کې کول دي او زیات تر دې کې موږ سره ټرو فالس اینڈ ناٹ ګیون وي. ټرو چې کوم سټیټمنټ میچ کیږي چې کوم نه میچ کیږي یا کنټراست کوي او ناٹ ګیون دا چې کوم سټیټمنټ وي یا کوېسچن وي دا په پاسیج کې الریډي ورکړی شوی نه وي نو دا ټرو فالس اینڈ ناٹ ګیون د کوېسچن سیټس وي. بیا د دې سره نیکسټ چې کوم دی نو سټیټمنټ یا سټیټمنټ کمپلیشن یا سنټنس کمپلیشن چې کوم دی نو هغه یو ون ورډ راغستل وي او هغه باندې دا سنټنس کمپلیټ کول وي. اوورال دی کې موږ سره 13 کوېسچنز وي په یو پاسیج کې او دا کمپیریټیولی لږ آسان وي. که فار انسټنس دا موږ سره IELTS جنرال وي نو دا به ډېر زیات آسان وي او که اکیډمیک وي نو د دې به لیول لږ معمولي ایزي وي خو داسې هم نه چې ډېر زیات په آسان وي څنګه چې د IELTS جنرال ټریننګ دی. بیا موږ سره پاسیج 2 دی. پاسیج 2 کې دا هم په 20 منټس کې کول وي. تاسو که کوشش کوئ چې لږ زر یې کمپلیټ کړئ نو تاسو ته به د هارډ چې کوم نیکسټ تھرډ پاسیج راځي د هغې دپاره به تاسو سره ټایم سیو شي. دې کې موږ سره سټیټمنټ میچنګ وي سمري کمپلیشن وي او MCQs هم وي. دا ډفرنٹ ټایپس اف کوېسچنز وي سیټ اف کوېسچنز وي هغې ته مختلف ټیکنیکس چې کوم موږ د سکیمینګ او سکینینګ سره ډسکس کړه هغه به تاسو ته هیلپ کوي د دې پاسیج اټمپټ کولو. بیا موږ سره پاسیج 3 دی. پاسیج 3 کې موږ سره هیډینګ میچنګ وي ټرو فالس اینڈ ناٹ ګیون چې کوم دلته وي هغه دلته هم راتلی شي یا مختلف پاسیجز کې دا مختلف چې کوم موږ سره کوېسچن ټایپس دي دا ریپیټ کیدی شي او بیا لیبلینګ ډایګرام هم دې کې کیدی شي. نو اوورال دا پاسیج 3 چې کوم دا لږ مشکله وي د دې لیول چې کوم لږ میډیم وي او دا ایزي وي. زیاتره دا سوشل ساینسز نه دی راغستی وي. بیا پاسیج 2 چې کوم دی نو ساینس یا ارکیالوجي نه وي او دا تھرډ پاسیج چې کوم هم دا اکیډمیک سره ریلیټډ وي یا د ریسرچ سره یا د ساینس سره میبي بایولوجي وي کیمسټري وي یا انیثینګ لایک دیٹ. خو ضروري دی کې دا نه ده چې تاسو ساینس ویلی وي نو تاسو به کولی شئ یا چې تاسو آرټس څومره سټډي کړی وي یا چې کوم دی نو ملټي ډسپلینري سبجیکټس وي نو هغې کې به تاسو ته مشکله وي. چې څومره هم تاسو دا ټپس اینډ ټریکس ټیکنیکس چې کوم دي نو دا تاسو پریکټس کوئ نو هغې کې به تاسو ته بیا دا کوېسچنز اټمپټ کول چې کوم دی نو دا ډېر آسان دی. ټایم مینجمنټ دې کې د ټول نه امپورټنټ څیز دی په هغې به تاسو زیات فوکس کوئ آیا کوېسچنز چې کوم دی نو هغه ټرو دی فالس دی ناٹ ګیون دی صحیح نه دی هغه چې کوم دی نو په هغه سرټن ټایم کې کول او بیا چې کوم دی چې کله موږ ته د انسر ډېر زیات پته نه لګي یو کوېسچن دی هغه موږ صحیح طریقې سره نه شو اټمپټ کولی یا مشکله دی یا موږ ته انسر نه معلومیږي په پاسیج کې نو موږ نیکسټ کوېسچن کولی شو چې کله موږ سره ټایم بچ نو هغه کوېسچن ته دوباره هم راتلی شو. نو دا اوورال یو جنرل اوورویو ده د IELTS اکیډمیک یا IELTS جنرل پاسیجز به څنګه وي په څومره ټایم کې به کیږي او د هغې سره چې کوم دی نو کم ټپس اینډ ټریکس ټیکنیکس پکار دي او کوېسچن ټایپس چې کوم دی نو هغه به موږ کم طریقې سره اټمپټ کړو چې دا ویډیو به تاسو ته یو زبردست انډرسټینډینګ درکړي. که تاسو د IELTS خپل سټوډنټس یا نور څوک پریپریشن کوئ نو ضرور دا ویډیو د هغې سره شیر کړئ. تھینک یو فار واچینګ.